بسم الله الرحمن الرحيم ويدخل تحت عمومه هؤلاء المنافقون مسألة ذكر كولا جي دلتا كم مثال بيان شبهو نقاضي سبدا فرمائل لو عام مفهوم بان مسألة كما تلي الذي استوقد نارا فلما أضواء الذي مثال نصبر له وإن مثال داري جهار هم شخص جاغيتا سلكشان دي ورق روش او ته په دې ورکړه کې مخکې ترقي کولی شي او په زیاد دې باندې چې ته پرې ترقي وکړې هغه لږه ورکړه هم برباد شي. داسې یو مثال الله بیانوي. اوس د دې مثال د لاندې مختلف صورتونه راتلی شي. یو صورت منافقان هم د دې لاندې شول، ځکه دې منافقانو ته چې کوم دی لږ خیر ورکړل شو کلمې وې هغې ورته امن ملو شو. دوی کولی شول چې په دې کلمه کې دوی اخلاص پیدا کړی وي، باطن یې خوب صالح کړی وي، کمال ته پرې رسېدلی وي، بلکې په ځای دې باندې چې کمال ته ورسېږي هغه ظاهري ایمان یې برباد کړو، هغې هم ختم کړو. نو الله چې کوم مثال ذکر کوي د هغې لاندې دی هم داخل دي. ویدخلو تحت عمومی هؤلاء المنافقون دا منافقان فإنهم أزوعوا، ځکه دې منافقانو برباد کړو. ما نطقت به ألسنتهم په کوم باندې چې ګویا وي دوی جبې من الحق حق باندې چې کوم جبې ګویا وي دا غلط شاري حق چې دې ته ورکړی شي و په دې کې ترقي کولی شوله خو دوی ونه کړه. بې استبطان الکفر دوی کفر پټ کړو و اظهاره او بیدا کفر ښکارم کو عند قلوبی الی شیاطینهم، کله چې دوی یوځای شي د خپلو شیطانانو سره ظاهر کلمې پڑھ کے کفر پٹ کڑے دے تو ترقی و نکڑا او بیا دا غنہ چے کم کفر پٹ کڑے دا کارن کی جے کر اخبر شیطان نو سری تا سوڑا دے وے نا غیر تو وے ان معکم دا سو سری نیو بیس دا شو دویم دا مثال دا پارا ومن آثر الضلالة على الهدى المجعولة له بالفطرة دا پا کی ام داخل دی چے کم سڑے گمراہی والی پا آغا ہدایت بانی چا غدتا پیترتان ورکڑے شلو ویا دا چے کم سمرا کافران دی دوی ته فطرتن الله هدایت ورکړو، ځکه دوی د الله سره وعده کړی و چې الستو بربکم نو قالو بلا نو کل مرودی یورد علی الفطرت، دوی چې دنیا ته را دغه فطرت اسلامي ور سره دوی کوي شو چې دا فطرت اسلامي دوی مخکې غټ کړی وي او ترقی کړی وي او پسې دې باندې چې دوی مخکې په دې کې ترقی وکړي هغه فطرت یې برباد کړو هغه اصل چې یې برباد کړو. نو دوی کې داخل دی ومن هغه څوک اثر دولاره چې هغه غوره کې گمراهي علی الهدا هدایت باندې هدایت سره کوم ځای کې المجعول له چې دله ورکړی شو بل فطرت د دې مثال دوه مصداق شول دریم او ارتد عن دینه بعد ما یا پرتد شي د دین نه پس د هغې نه آمن نو معنا دا شوله یو سړی ایمان یې راوړ مسلمان شو د تم هدایت ملو شو چې هدایت ته ملو شو اوس د دې ایمان نه پس د ترقی کولی شي چې ډیر څه په دې ایمان کې مخکې حاصل او په ځای دې باندې چې مخکې لاړ شي دې مرتد شو او چې مرتد شو چې کب دی هغه لږ هدایت یې هم برباد کړو. دا هم په دې مثال کې داخل دی او ارتد عن دینه مرتد شي د خپل دین نه بعد ما آمن پس د هغې نه چې د ایمان راوړ ومن صح له احوال سره دا څلورم مصداق بیانوي. دې کې دام داخل دی هغه سړی چې د هغې سره احوال د هغې راشي. ګوره یو سړی د چا سره لاس نیول کې بیعت وکړي لومړی حالت ته اراده ورته وایي دا بیعت د اراده ده او چې کله بیا دې مخکې روانې ترقي کوي ته احالات ورته وایي. اوس کله یو سړی د یو پیر سره بیعت وکړي د عالم او مرشد سره بیعت وکړي د هغې توجهات او اثر وي نو چې کله دې واپس راشي بعضی عجائبات او بعضی غرائبات مسائل مخ کې درمون کشف شي نو دا لږ شانتې طریقې چې ورته ملو شو نو دې داسې ومني چې اوس زه په خپله مستقل سړی اوس رسېدلی یم پیر ته څه ضرورت دی نو په دغه لږ سیز باندې اعتماد وکړي او پیر هر څه پرېږدي مرشد سره خپل د بایکاټ وکړي نو په ځای دې باندې چې دې مخکې ترقي وکړي مخکې نه شد دی ته په عجب او په فخر کې پرېوتې دا شته چې کوم دی مرتبه دې راو ختمېږي. نو دا هغه کس دی چې کوم د سلوک والی نو لہذا کم صاحب چتا سلوک چا سر بیعت کو بعض احوال بتا تا ظاہری کی خوال ترقی ب ملالی یہ خطب اق شان نظام خور اسابه و دبیر سر بخپل و دخپل مرشد سر برابط ساتھ او پد خپل حالت ب مغرور کی گنا ک پد خپل حالت مغرور شولی نبی ب محروم ش طالبان د پوی د پر مثال دا سیاب کنا په خپل دل ته او تعلیم نو ډیر پر سره تعلقات یو دس نو یو ځل سالانه امتحان ونو چې نقلې کوو که څه چلې کوو نو بیر بیر به خوش ونو څه چلې کوو نو چې زه پسې راغلم هغه ما ته بل چې دله قرآن یې کړ
non ci sono guardi per sul sapere di nuovo, ma si mette uscito, ma le scuse da Halle. Non ho parciamente uscito, da Halle mi visto, non mi tehane carascio. Non hai intercalci da Halle Rale, non ha zimano da Halle Navarcavala. C'è sta salana in Tihan, mi stare da parcia che piace. Non hai intercalci da Mapa Serale, ma ti vedi da Ho, ma in Tihan Varcavoce, che è una gala di uscita alla parcia scavoli, ma la parcia carabascia da Osman di da Halle Naraki. موتی خازه بوتی هم باشه داخل بدن کی کرد نبیا زد چرت بال خوراند مچه کنده نبیا دی داخل نه ور کردی ماب سی گره ماتی داخل نه راکی بیام زبال تر تر ولی گز بال خازه مچه درش منو داخل بدن کی کرد دو تر داخل بدن کی نبیا دی نازیمان داخل نه ور کرده آقا کشان که سوچ آغاز دیو کنه که داخل اوت نمیل بید نماتی بر تلفن کو ماتی چرا گز باشه گر کیه مگر نستا داخل بی خواب او چکر زر آن گستاش داخل باب خدم نو تو نور مطمئن شد جز درشم داخل در اکو نو خوب شاید شد نار پر بیاد بیا چه بلو زده اگر نار داخل خوام بلو بکر نو چی ار کال و بیر اتارو چه که دیر جی داخل خدا ورش داخل علاقه داخل ورش داخل نو سبا خونه بی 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 ار ترتی چه پاریخ شد نو چه پاریخ شد بی ابتا که داخل اکو دا نو بی ما دا سمی دیوی نو پا خبلا تره دی داخل ارسا چه دکره دی چه کم داوی پیل کرده دی چه پیل کرده دی چه کم دنو علاقه بگر زیده را کر زیده نو ما ته بل چې وای چې دا شانه دې ته لو افتا کې داخله کول او پیل شوی دې چې کنه نو څه داخله نشته په نو څو وخت پس ما سره میره وشه هله کوم څه چې ورکه وی بس اسی ګرځو مر خو افتا به ورې چې افتا کې چې کوم داخله کول خو زما خط کمزور او هغه زما داخله د خط د وجه نه رات کړه ما ته عجیب ده اته کار دې سبق وي خط دې ټکو داخله ملاوېدل او چې فارغ شي مولیس یې شو چې کوم دې افتا ته اوس دې خط خراب شو وس څنګه خط خراب شو ته دغه ته کله په دغه داخله بلا ویده سبقونه دی وینو وس څنګه ستا خط خراب شو مالیا مالیا رامي چاته وکړه رامي په دې کنه چې کړه ته پاره شو ته سوچو چې اوس زه پاره شو موري سي کوم زما نور به ار کله باندې ماته مينت کو چېر موري سي داخله نه راکړي دا چاته دا وکړه اوس چې ته پاره شو ځان ته خپل مستقیل معلوم شو زه دې پرې خو د خپل لاړې دا وخت ته جزم سي به مګنه ما محروم شو اوس محروم شي مالیا نو به وقفه خو هلته به دې ما ته ویلي چې موري سي ما داخله دغه واله په دا ابتاق نو بیا ته پوسه مسته د هر څه کړي ځکه چې د زمانې را سره طالب وي خو دې وخت کې تازه پرې خو ته خپل ځان مستقیل معلوم شو چې مړه موري سي بس پسه کړي نو هغه دې ته سره یو سړی خپل حال باز ته ترقې معلوم شي کنه نو بیا وي زه مستقیل مو دې بل ته مزورت نشته نو دا مرتب په طریقې دی خو دا مرتب په طریقې دی نو ځینې سړی داسې چې هغه زړه کمزوري نو چې لک شانتي احوال خراشي کنه بس به وي چې هم چمن ډنګري نه اسکا نه زما په شان بل غټ وی به نشته به تخ په ځان رسېخ کوي وې خپل او چې کوم سړي ظرفیت کامل وي نو هغه د دې شي زونو چې کړدا قشان ځان عاجز کړي دا په علم کې وي دا په سلوک کې وي دا په دنیا کې وي یو سړی دنیا دار دی زړه په مستقل دی او هغه خپل حیثیت د نوکامه سره کړو نه لکو د روپې دي چې کوم دی خو سو په دې نه پويږي هغه قشان خپل اخلاق سره برابر چي او چې د چا ظرفیت کمزوري کنه نو چې دوه پیسې وکړي کنه هغه د چرګې بچي چې کنه چرګې د دوه پیسو انډ ورغی او دا کړه تپړه ته اوته او کړه ته نو د سره دوه پیسې نو دی ټوپه د وای چې زه خو سیدا سي په پلان کې نه د ظرفیت کمزوري شریعت کې ته مثال د ظرفیت وخه نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام کاتب د وحید عبد الله بن رواحه نبی پیغمبر علیه السلام قرآن نازل شوی دا ولي شو نو هغه چې کوم دی لیکه نو مخکې چې کړه دا انسان د پیدایش مسله روانه وا هغه لیکه نبی علیه السلام په تعلق لګوي اوس چې دا خیر ټکړه ته وای اچانک عبد الله بن رواحه او تبارک الله احسن الخالقین پیغمبر علیه السلام دا د آیت حصہ د پکې ولیکه نو چې دی وته وي دا غ ظرفیت کمزور و دا خو ما وی دې ظرفیت دا برداشت نه کړ دا خو ما وی نو چې ما وی چې کوم دی بس ورته شو کمزور ظرفیت دی ته وي چې په پیسې وګټي کنه جو بس به ظرفیت کمزور دا برداشت نشي کولای چې کوم دی نو بس بیا ځان داسې پکې وا وا ګرځي او تکبر او بل او دا دې شروع کړ نو علمیت هم داسې دی سلوک هم داسې دی چې ظرفیت دې کمزورې هغه سلوک کې روانې نه بیا تا ته استاد او بل او بل د سره ښکاری نه بس دی او چې کله ظرفیت کامل وي دا غي مثال داسې وي حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائی ادا مقام ابراہیم دے عمر سے فرمائی چے کہ اپنا تنتخذ مصلی اللہ پیغمبر برکات مصطفی نہ کو اللہ حکم را ولی گو تخذ من مقام ابراہیم مصلی اس دا
عمر سے مشورہ قشنت ایت خزربیت کامل دے دس نہ وی چ دا خو زما جو کڑی خبر او دس نہ وی بلکہ دا وی چر دا چ زما تمنا و اللہ احسان وکو چ زما موافق اللہ حکم را دے گلے دن دا سے بن وی چ اللہ را سر موافق کڑے بلکہ دا وافق تر دی بے سلاس ما دا اللہ سر پدری خبر کے موافق کڑے دے دا کامل زربیت دے چ زربیت کامل بھی نو کستا علم دے نو گن برداشت سلوک دینو آغا پا خپل حال برداشت مال دنیا دا پرواقعی اکشانی ملک اگر سڑے گرزی دون که مال روم زکا شیر او که نمو دکا شیر نو زنب کی ضربیت کاملہ پیدا کوئی خواب ضربیت ناقصہ ما پیدا کوئی چی تون پاریخ شو جا کم دنو بیا دا علماء پاسی خبری و دا مرشیدین و دا بل پاسی خبری و بکواس دی شروع کری نو دا سیما کوا دا ضربیت ناقصہ سی پتی خجی نو دا صاحب هم سلوک ترالی دا پا حالت دا اراده کیو بعض احوال و تناشناخ کاره شو اغا داخل شو چی بس زور سیدم کمال تا نو مرشد دی پریخو دی پیر دی پریخو تپس پویی گو زب پورا کامیلی مخا و من او اغا سوک صح لہو چی اغا دا پار صحیشی احوال و اراده احوال دا اراده فت باعنو دی دعوه کی احوال المحبا نو پا اصحاب اللہ تعالی عنہ اللہ دا غیل ختم کی ما اشرک علیه اغا چی اللہ رو خانکڑو پا دمان دی من نور اراده اغا اراده تینا قبوالی در سلور مصداقات د مخ کې د پاره ذکر کېدل ګور یو سیس چې د بل سره مثال ورکول شي نو دا مثالونه دا په دوه قسمه یو ته تمثیلی مفرد وي یو ته تمثیلی مرکب وي تمثیلی مرکب هغه دا چې کوم دی چې ته مجموعه راوالي د مجموعه سره مشابه کی او مفرد چې یو سره مشابه کی دا مخ کې تا بیان کړه دا مرکب و چې را مسلهم کمسلی لذی استوقد نارا دا یو مفهوم بیر دی غنڈا دی سلور تا تا مصداقات بیان کرو اس مفرد ذکر کے چی یو یو سید یو سر مشابه کوا یو یو سید یو سر مشابه کوا نو دستی ملے لیشی او مسلو یا مثال دی لی ایمانی ہیں اللہ ردی منافقان و ایمان مثال ورکی من حیث انہو یعود علیہ چی دغا ایمان دوی لپائی دور کی بی حکم دماغ دی خلقو پجب ایمان دا وڑے دی اگر اللہ پیدا ورکا بینے والا محفوظ کلا و سلامت الاموال والاولاد مالون سالم شو چے غنیمت نشول اولاد سالم شو چے کردے غلامان نشول و مشارکت المسلمین مسلمانان سر شریک شول فی المغانم پا غنیمتونو کی والاحکام پا احکامو کی دا مسلمانان سر شریک دی ایمان دا جبی دا پیدا ورکا دا ایمان اللہ مشابه کو بین ناری موقدا دبلشی ور سر لین استیزاعات دا پارا دا رو خانتیا سڑے اور بل کی اگر تا تا رنا ور کی نو دغا اور دا بل کو رنای درکلا دا دغا اور سر تشبیح دا دوی دا ایمان ہوئی چستا ایمان یا اور رنا ور کولا نو تاری اون پیدا درکلا اگر پیدا ستا مین محبوس شولا ستا مال محبوس شو ستا اولاد محبوس شو مسلمان رو سر پا احکامو کے شریک شوئے نو دا ایمان مشابه کو دا اگر بلشی اور سر یو ایمان دے بل مشابه بھی سی شیر ہے بل شوے اور یعنی یو یو سید مشابه شو اس دوے میں ولی زیہا بھی اثری او دا ختم دلو دا اثر دا ہاگی چی دا با اور بل شی اثر ختم شی و انتماسی نوری ہی او دا غا دا نور مڑکی دل دا پارا چی دا اور ما ختم شی دا غی اثر ختم شی نو دا مشابه کو بے احلاکی ہے دا دوی دا حلاکت سا چی کلا دوی حلاک شول رنا ختم شول دوی حلاک شول اگا اور مڑ شو بے احلاکی ہے درے و افشاء حالهم او دا ظاہر اول دا حال دا منافقانو چی تخو منافقی خو اللہ دا حال کا رکی دا لگورا دا افشاء حال بے اتفاء اللہ تعالی ایاها چی اللہ دا اور مرکو اللہ دوی حال کا رکو دا کا رکو دا حال دا مشابه کو دا چا سرا بے اتفاء اللہ تعالی ایاها چی اللہ دا اور مرکو دا با افشاء حال دے سلو رب و دا رنگم دا و اصحاب نوری ہو دا غدول ختم دل دا سر مشابهات ورکرشو سوک من بک من عمر دا منافقان چې کوم دي څومره دې کانه او دې دا چاړه کانه هم دي او دا اړه ده په اشکال دا پیدا کیږي چې دا منافقان څړه اند کانه خو نه تا په ټیک ټاک خلک دي نو څنګه ته قران وایي چې دا اړه ده دی او دا کانه دی او دا چاړه کانه نو قاضی سره جواب کوي حاصل د جواب دا ده هر سیس چې جوړی کنه دا یو مطلب ته پر جوړی کو هغه مطلب ورکړي دا سیس ټیک دی او که هغه مطلب دا ورکی دا سی ٹک نه دی دا سی جوړ دې د پاره چې تا ته आवाज ورسي او چې دې आवाज نه رسي دا د وجود او عدم برابر دی نو ته ویلې شي سپیکر نشته आवाज نه رسي دا شې دې د پاره چرنا ورکی نو چرنا ورکی نو بلب شته خو چې دا بل پرنا نه ورکی نو دا ویل بلب نشته نشته دا کار نه ورکی کار دا پکې دې د پاره چې دا غړي هوا درکی او چې هوا نه ورکی نو بیا ویلې شي پکې نشته
دا وګونه دې لپاره دي چې حق واوري سترګې دې لپاره دي چې حق ویني جبه دې لپاره دي چې حق ویوي او دا دې وکړه دوی نه دې کړی چې دې کړی د سره وګ نشته او د سره اورې دل وې دل نشته نزکت ان الله نبی کوي لما صدو کله چې دې بدر مسامع او خپل اورې دل علی اسواغتی د وګ کې خودد نه حق تا او ابو دې انکار کو ایت کو چې دې گویا شي به په دې حق باندې ارسلته پر جب په گویا کې دې نه انکار وکړ ویتا بسر الآیات او دی وینی نشانات بی امسواری پس پر سترگو بانی دین انکارو کو سد دو دای برکر جو عیدو وگر زولیشول که انما ای پتا گویا چه اپت وها المشاعر هم ددوی دغا حواس گویا ددوی دغا حواس اپت وری دسر دا حواش تینا وان تپت وا هم او دی قوا دا منتبیشوی دا نیشتر که قولی دا کسن چه دیسو آحیب گلی سمون اذا سمیعو خیرا ذکرتو به و این ذکرتو به سه به سو این عین دهم آدینو دا سړی د خپل مخالفین د لګی لکه وی ګوره هر انسان که خوبایا نه او بیو نه قایس کوم بی وی زما د انزولی زما د ملګری زما د هم عصر دا داسې بد نظر او تنگ نظری دي کنن اجه سمون ایسا سمیعو دا کانه وی کله چې دی ووري خیر د خیر خبره ذکرتو به چې ما په تذکیره کیږي زما د خیر خبره چې یادی دی کانه بیا غوري نه ښه چاته وی پد کې دا خیر راته او ان ذکر تو بیسو ایم که زما تذکیره چی په بده سره ایندو ازینو به د خو وکیږي چې وان کال د مولا چې کوم د خبره د شین شو راځي او سبق د توي او سکر ته خرابي وي دا خیر خو دوی نه او لري ایم او که یو راځي غیر ازین په پولیس هم نشته نو غیر از رانی کوي هغه خو بای نه دی او هغه بدیر هغه چې کنه ډیر خو تفکای نو دا د خپل همزور او هم عصر او یاد داسې ملګر نه کیله کوي نو اوس دا خلک سکانو اخو کانا ندی زمان دلیل پا دیکی دی چه گورا سن من دوی کانا دی نو کانا خود نو خو مانا دی گلن که چه زمان دا خیر خبر واورا اخو وا دوری دارو چه وید نور دارو زکا توی کون دی ندق کرنگی دی دا اللہ خبر واوری وید نور دارو زکا کانا دی ام دارنگی دوی مثال ذکر کئی اصم و علی شیئ اللذی لا اریدوه و اسمع خلق اللہ حیل اریدو وی اسمو عنی انشه از زار کون کما د سیز نه الزی لا اريد هو چیز اراده نو کوم دا اريد لو چیز یو سیز نور مخه دی لگی لگی نو زان کون کړي او اسمع خلق الله ز دین اريد کما د الله په مخلوق کې اين اريد کله چی اراده ور اريد کوم شیز مخوخي اور من خبر وګن لک سر اور په چې کله کوم سیز نور ما سی وای کړه ز کون نه ور نو دې چې وی اسمو ز کون شمه د سکون دی کون خو نه دی خلی کن زانی کن کو دکا رنگی دویم سومو من بک من دی زادو نا کانا کردی دی شوار بک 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 بک